السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھوڑ ملک السلام علیکم ملک یہ سو ضروری خبریں کول غواړم د شازیب قتل څنګه شوه په کومه طریقه دا قتل شوه اول خو د ټولو مخکې ملګری دا ویډیو شیر کړي چې ملګری راشو لکه په تفصیل کوئی کم چې د شازیب په قتل کې کم خلق شامل دي شازیب په کومه طریقه قتل شوه دي د پانسه په کومه طریقه دا ڈراما شوه دا هغه ټول تفصیل د سره نن شیر کول غواړم خو چې څومره ملګری دي دا ویډیو مخکې شیر کړي د ویډیو د شیر کولو حاصل مقصد د غوي چې زما دا پیغام یعنی زما دا خبرې زیات نه تر زیات خلکو ته ورورسي او په دې خبره باندې لږ سوچو کې کومې خبرې چې ورته زه کوم نن د ټولو نه مخکې خو چې کوم کتونکي راغلي د هغوی یو جهان مننه د شازیب قتل مختصر خبرې کوم دوه منټه یا درې منټه ډېر وخت ستاسو نه خراب وړم خو که څوک په کال راتل غواړي هغه هم په کال اغستل غواړم خو د چا څه سوال وي د چا څه په دې دماغو کې څه وي د ټولو نه مخکې خو چې کوم خلک وي چې شازیب چا پانچې کړي نو دا 100% غلطه خبره ده مکمل غلطه خبره ده دا په سی سی ټی وي فوټیج کې چې کوم کس دی دا خو د سره شازیب دی نه پسو کې 99% زما دا شک دی چې دا شازیب نه دی دا 1% کې دی چې وی بل چې څوک وي شازیب پانسی کړی دی نو دا شازیب د سره پانسی شته نه شازیب پانسی شوی دی نه پانسی کړی دی نه شازیب لا په دغه والات کې دننه چا مرې ته پړی اچولې شازیب په تشدد وجلې شوی دی چې دا په هر تاڼه کې تشدد کیږي په هر تاڼه کې دا ظلم کیږي خو یو نیم ظلم خکاره شي او یو نیم ظلم پټ پاتې شي هغه ظلم خکاره کیږي چې کم د حد نه سیوا شي هغه ظلم خکاره کیږي چې کم د حد نه سیوا شي او هغه ظلم نه خکاره کیږي چې کم لږ کته وي ملګرو شازیب چې دا کم په سی سی ټی وی کې ښکاري دا د سره شازیب دی نه شازیب وجلې شوی دی په سرې گزار خوړلې کو په هر سی په تشدد وجلې شوی دی بلا ښه یو من دی ملګری ما ته وی چې کالو کجې زه دی پویا کم کال تا ته نه کیږي وروره ته دا ویډیو مخکې شیر کا نو تا ته به کالو شي ښه ده کالف شنو ما کولو کړ د هغې باوجودو دا ویډیو ورسره مخکې شیر کړي د شیر کولو اصل مقصد دغه وي بل دوی چې کومه ډرامه کړې ناکامه ډرامې کړې چې څوک یې راوستې دی دغه هلته دغه اوالات ته ور اچولې بیا د پانسې هغه ډرامه کړې څوک وایي لاس را دنده شو لاس کته لاس بره لاس ماس نشته دغسې هغه هغه لاس هغه سورې مورې ښکاري بله خبره دا چې سی سی ټی وی پوټیج کم دی تاسو په دوه منټه کې دنده دنده تاسو پوټیج جاری کو چې د شازیب وګوره دا ځان په خپل پانچې کړو پولیس بدنام شو دا وشو واغه وشو زمونږ د ټول پولیس سره څه کار نشته د کې فکې پولیس زمونږ پهار دی پهار کم چې سم حالت دی هغه زمونږه پهار دی خو هغه یادوما دا کم چې ظلم کوي کم چې زیاتې کوي نو د ظلم او د زیاتې خلاف د هغه خنزیر خلاف په موږ ودرېږو د شازیب چې سره چې کم ظلم شوی دغه ظالم خلاف په موږ لازم ودرېږو هغه سی سی ټی وی فوټیج چې کم دی شو کړی دوی ته تاسو په 5 منټه کې 2 منټه کې دنده دنده هغه وړوکي شان فوټیج شو کو نو تاسو ټول فوټیج ولې نه شو کوئ چې احتجاجونه شروع دي خلک ډیمانډ کوي نو چې بے تپوس او بے احتجاج او بے ډیمانډ تاسو 2 منټه کې دننه دننه سی سی ټی وی فوټیج هغه وړوکي شان کلپ جاری کولی شو نو تاسو دا ټول ولې نه جاری کوئ اخر تکلیف څه دی ته زیشان او د پلار نوم د سړي مړه نو ستا د دې میسج په حساب زنه پیګم زره د سیمو ته سوي څوک چې په کال راتل غواړي په کال راشه ویډیو شیر کړي تاسو ته د کال افشن راشي چې تاسو ته کالو کم کو د چا څه سوال وینو بالکل په کال راتلی شي چې تاسو په دې دماغو کې سم وي بالکل ما ته ویل شي کو کال افشن څوک ویډیو نشي کې کال افشن ناراضي نو په کمنټس کې ما ته وي زما چې کم سوچ ته شازی به په تشدد وجلې دي ظلم ور سره کړي زیاتی ور سره کړي او په دغه پدغه وجه هغه وځري کم سی سی ټی وی پټیټ چې دی هغه پراډ ډې ډراما ده دغه بیخي دوکر دغه د سره اصلي کې دی نشي بل دی په 15 منټه کې دند دند سی سی ټی وی پټیټ تقریبا یو نیم منټ جاری کو پوره ولې نه جاری کړي به تاسو نه خ نه بد ډارې کې پټیټ جاری کو اوس چې خلک ډیمانډ کوي خلک ارتالونه کوي جلسې کوي جلوسونه کوي د تاڼو مخه ترازی بیزتی کوي به ولې نه جاری کړي کلیم الله وای چې ستا خبرې نه لیز دنه خو خبره ده چې زما خبرې نه لیز ده بس دغه یو سو مختصر خبرو لر اغلی و دغه چې سی سی ټی وی فوټیج پوره جاری کې به تاسو به وینا تاسو هغه فوټیج په 15 منټه کې جاری کو
اوس چې کوم خلک ډیمانډ کوي چې پوره جاری کړو پوره ولې نه جاری کوي بل دا کیمرې د څه دپاره لګېدلې لګېدلې دې دپاره دي چې داسې واقع راشي چې تاسو ورته ښکاره کوي نو بس دا خو واقع راغلې ده دا خو واقع راغلې ده تاسو په سی سی ټی وی فوټیج جاری کړئ کنه او چې کوم خلک ټول پولیس ته کنځل کوي ټول کیفې کې کنځل دیورور کال کړو بل څوک کال کول غواړي خو ته خبرې اونه کړې ویډیو شیر کې دا کال آپشن راځي د سیمات آپشن نه راځي زه پکې ډایرکټ چاته ملاوم او چار چاته مې ملاو کو خام چاته آپشن دی او مړه به ته پوسې او ته ور ملاو کو شو یا ته ور ملاو کو الو نو کال واپس سوچ واپس کټشي ملګرو زما دغه مختصر خبرې وي دا څومره ملګری چې ویډیو ګوري شیر کې صرف دا سوال کوم چې په پولیس سټیشن کې چې کم دی پټانو کې چې کم دی دا سی سی ټی وی کیمرې د څه د پاره لګولي لګولي دی د پاره دی چې صدا سے مشکلات راشي صدا سے واقعیات راشي چې عوام ته خبر وي عوام مخته کی غوډل شي نن من چغه و خو نن من ډیماند کو دي کیمرې مطلب څه د دې کیمرې مقصد څه شیطان عوام ډیماند ته چې موږ ثبوت راکا او تاسو بیا ورکول نه شي بل د کم سیستم ډیماند نو کړي کله چې دا واقع وسونه په 15 منټه کې په 3 منټه کې په 2 منټه کې زر تر زر یو نیم منټ کلیپ د سی سی ټی وی فوټیج به تاسو جاری شو به تاسو جاری شو اوس چې موږ ډیمانډ کوو چې موږ د پوره سی سی ټی وی کیمرې چې کوم ریکارډینګ دا غمن ته پوره راکې اوس یې موږ تاسو کرا کوي نو پټانو کې راځه چې سی سی ټی وی کیمرې مطلب څه دی مقصد څه دی دا د دې لپاره لګي دلیل چې دا څه واقعا راشي چې عوامو ته مخامخ کینن عوام ډیمانډ کوي سو کې ورتا نشو کوي بل خبره چې کم سړی دا خبره کوي ویلې کو ګوره وای لاس پکې ښکاری او دا پکې ښکاری واغ دا ژر رامدا دا مکمل ډراما دا شازیب د سره خودکشي کړې نه دا شازیب د سره پانسی شوی نه دی نه هغه په پړی وجل شوی دی د شازیب مرګ په تشدد شوی دی شازیب په تشدد وجل دی پس لته په سودانو په دې کا کرے وخل دی د حق ځنه وجل دی بل د شازیب لار تکال کیږي په 3 بجې سی سی ټی وی فوټیج شروع کیږي د 4:45 بجکر 5 منټ نه شروع کیږي نو دا یو سوجي باجی په سوالونه دی کال لرته نه کیږي کنه کال نه پنه کې کوم سړی چې ټول کې بيګه پولیس ته غندل کې هغه مخبل دي پولیسو ته سقار دي پولیسو بوله چې د مور خور اخوا دي خوا کړی زمونږ د ټول پولیس سره کار نشته چې چا جرم کړی دا هغه جرم کړ ایرو راز په تانو کې انټرویو نه کوم ته ماته ویل چې دا سې چون انټرویو کوي سې چون دي سب جان تو چې سب جان دې درته انټرویو کې هغه ټول ورس په تانو ګرځي تانو کار زمانه دې زما ورورا ما چرته په تانو کې ویډیو نه دي کړل لکه دا ولر سې سب جان ته کمنټ شو کې سب جان ته کال وکا ای سب جان ته ریکوست وکا ویل چې ها ها سې چور ونی سا او هغه سې چون پات کړو کې اټکړې و تور واچو ویډیو تو کو ودا ته پوسټو کدا زمام بټر مان دي چې سب جان بکل وای چې سې چو سه تا په شازیب تشدد کو نو زړه دې نه خوګیرو پوه شئ دم زما غټر مان دي چې سب جان بده تا تپوس کله کوي او هغه په وس کې مدانې دي خروره زما دا مختصر سوالونه کال درته نه کیږي کنه وروره کال درته نه کیږي چې چا ویډیو شیر کړي هغه تا کال کیږي ډیر مننه.